Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel Shazi Vlogs and my new video. Shazi Vlog, our subscribe your tool na pehla ho. Khal kusin gaye, TikTok ke aur khushiyan rakhne gaye bhai. Ramani ki class ta, bade mein ki go sa, bade mein ki gado khami bhi ki khair. Busu ko class to lena padega. Register mila gadi ke khair, wapas door pe chala jaunga ek awal Rohan sir mila ek mashware pe ko kisin gaye. डेढ़ टाइम पास व्लॉग जोड़ो डेढ़ टाइम पास कौन खैर लास्ट वीक में रोकड़े पे मैंने रोक कर दिया कि तबीयत में लग गड़बड़ हूँ उससे मूड लग ख़राब थी खैर दी खुदा बस इंशाल्लाह ठीक से नो रोहान गुरु का ना शिचर थे खैर आई सो गया बस रे मिला ही कुछ सके یار چې دا کلاس ولې کنه نو پهلوان خبر وی سړی شي ویجه بس پیسې می حلال کی اوس ما کلاس واغه سوزان نه ته سی تکړه تکړه کوي ټیلنټډ وای را کوي کنه اصل کې یم نه او روحان دی او دواب دی وانه غستو ما واغه است یار تا خو به منی کنه ګورې نه پټ پټ واغه است خبر می نه کلی یار کتنا اچھا ونا اوس اوس لاندې ګوجي ګورو چې هیر غلی بیو کنه می راغلی ایزا راشه دی خو تراشه ست دی سو یا راشه د ګراشه کنه دلکه دی اوستاله صبر کا دی او ریسټورانټ دی کې کې یار نومې دی په دموار مور کې دی او ور نشه یره بیخي فوډ ټرای نه کوي دونا کڼ کا پنځوي دی ریټو نه میټو نه هاي کړي دی خلک ولا یخ شینه روړي دار ته خري شامې ما لاړ شي ته خو نه خبر ته خو تاسو ودنه زی منیجران منیجران چې کم دی خراب شوی دی لاړ شي ورته بوې الکا وې سستی در کې راغلی دا او دا شې دا څه شي چې په دې منی زموږ د سټ وینو چې شي وی دی زموږ به پیسې تلی دی ولاشې سم کوي ګورې ها او کنه ته هټو لورا شکم دی دلته ګرځي را ګرځي پوسل په فزولا کاروبار د لاس واچو نه نه خو کله سونه علامه اوس بیم کلاس واغستو کله یو بوټي سره شاکر هو جو کله بوټي نو بس ګوره دا خو زمون کار دی نو بوټي خو ګوره بوټي خو هغه دی شې نېچرل شیز دی کم اس کم کاریم نشاته کړو کم اس کم د ګاډي شاته دروازې نه خو نه روزم یې پرسنل دا मेरी बर्दाश्त की एक हद है सो प्लीज डोंट लिमिट द क्रॉस नाउ को रदम रालो दम क्लास ने जा गस्ते तास तरी मुंगा योडे से हम शख्सियत मिलाओ जे दहिस तारीख मोता जने दे मिस्टर ओजेर खान ये रद के जालिम एटीट्यूड दे बरे तू के जालिम एटीट्यूड दे बरे दे अपा दे फाका सरी खबर हम ने के वली जान तोले खपे वीडियो तक वीडियो तक तो वीडियो कला पस्तर गुना ली तरी यार दद दद دته دا ټیک ټاک ډیر خوښته اوف ډیر زیات خوښته کنه لګنا ای چې شپه کې بوزي کنه واسه راځه ټیک ټاک درل جوړ مې راځه صحیح دا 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 سن دا ګور دا سن بیکاره کوالټي دا دا ګور ټول فان کا بس مړه ایز ہمارے کلاس ہی سوچ کے ہم نے ساری کلاسز لے لی الحمدللہ روحان نے تو نہیں لیے میرے لیے میرے لیے او یار اما سر یو کیسے شو کا کیسے جاتا رہے ہیں بس بتا واپس خان دی نو نو بالکل بھی نہیں دا کیسے دست نہیں ہم انشاءاللہ څه فکر غلې دی الکا نو خبرې داسي چې څه ببري او ها وکاسر دی لیټ می انټروډوس یو د موست فیمس پرسن ان ال یونیورس جو کسی کی تعریف کے محتاج نہیں ہے مسٹر وہاب رون ورسس دی ماته را دی کرا رون ورسس چې ماته را دی سم کې اوس نه کزان بل موټ کرا واز د فسور یار مجھے بہت شرمندگی کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ تم تو فیمس ہو مدر سین رول چارج را کرا او سور یار اغه فیمن پک کرا لا خپل من زما روان تر اڑول تاسو کوئی چا فیمن پک کرا اوس بیا اوس بیا هو یار خدای ابا کو تو کو چې کم وخت ګورو چې سکی چسکی نری چزینه کی روحانا
ولوک باندې کو ولوک دی ویلی صبر وکړه ولوک دی ویلی چې ائیډیا والا زما خبره وره زما خبره نه زما خبره وره د صرف ویل ائیډیا والا د شنی شماله دی راکې دا والا ما اے خپل ستا ور کول والا ائیډیا نه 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 بس دی ور بس دی سسٹم برابر ہی رات یا اللہ اخر ای تو وی میرا خبر کا ونو خبر کا ونا سی مگر خبر نہ سی روانے چ پین دیو ہاں ان کا تری وقت دی دیو نو سر یو سر شریک نو سر راست کر لو گم گور ور سو دیو ادھر دے دے والا ما سر ریپ کڑے ہاں واش دے چ زو یا کور دو زو لگوا کم کو ہوس انشاءاللہ کور تکی گو چلو چلے گڈ نائٹ نرشا good night movie so we are now in home for the aurora sino khasta de aurora sino bas khroog ye dir ziyad inshallah we are us tamazi kar ke mere ye ko set ta sha gaade dan na ko yalla yalla ussesho dost mung khala bad kismati khoy de lag bach fema kada na to skolo ke khi mi darun che kam de roshan dan sara de gaada pa gole lagi di us bada zo lagi us wala de khair ke کم سے لگے دے کم جی نو لگے دو روشندان نے لگے دے کنو کا لگے دے دا چلی گلی دیوانا پندشا واوا چبیس چی دوزارون نیس پو ہے دا چلی گلی دیوانا پندشا دا پا دی وقت جوڑا شیر دا دوزارون نیس کے ناج پڑا شیر دا دوزار سولا کے جوڑا شیر دا نا دوزار سولا کے نا دوزار چودا کی اچھا پوری مات دا سی خیادشی دا جوڑا شیر دا دوزار چودا کی جوڑا شیر دا سرالی دی باران خدا جان سرالی دی باران دی دی بن کم اوے اوے او ولی دی پوشا کم دی دازم لگے دے زبر ټول ټول سوری سوری دازم لگے دے ان دازے را لکړکلے ان دازے یو ان دازے نه خبر ازم دی او یو هغه سے صبر کیږي په شه مخه درخواست دته ډیر درخواست درازي دي زنه راځي دي زنه راځي اسن چې پتا وغو لګو چاته بس ویلې من شو څنګه سی ویل ګډ بابا کېدل نه نو زم ما منډز کی دا استاد سو کمنټ کې درس شي کال تو څنګه دا ود ډنګره کال تو ته تاسو کمنټ کې خدا خدا کمنټ کې شابه تاسو کمنټ کې درس شي کال 12 وګوره کمال لړ شو یا دا پورو 12 دا چې دا پتن لګي دا عبد الله لړ کړیا دا دادا ته عبد الله خو دا دا نه دا ډیر پیسته کنه سنگے
حاضر را پسې گایز نن زموږ د کرکټ گیم دی اسه را کرکټ میچ هم څه سره دی ها ماتم پتا چې لکان سره زنانو سره خو دې نه خوشا سره دی ملګرو کمنمنت کی میسا نن میچ ته یار او دا بیٹ دی را سره یو بیٹ ته ماته بیا وسه ما کوریا دا وګوره څنګه مانا زه چې زونو بیا هو فن نه کوي راځه کنه یار माना बोल दी माना बोल दी सभी बाजार के अलाका नोरेट सिंह गए बोले मोड़े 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 सवाल एक है सुन रानी जरा दादी मठा करा मठा करा शाह रही मठा करा कोई यड़ो मठा करा हो गटू मुंजो का खैर है सर मुंजो दा सर सर अल्हम्दुलिल्लाह उश विंद दे अगला बाचा काका करा लवर पसे नो मना को नंदा सिंह रामा ते शिवी और सदा और ते शिवी खान मावर के गिरते को आगा उगदा अगर आई विस्ती हो ओ द द द द द अचार कारखाना नेशनल अचार दे जोड़ी हां नेशनल अचार द अंडरलैंड जी वाओ خارخم لگی الگ صرف ابراہیم صرف ابراہیم صرف ابراہیم صرف پوسٹ کے پکے پاس یار ہے کاکا او پوسٹ کے خطرناک ہے کنا او پوسٹ کے او پاتے ماں دم پتا سے میری پوسٹ کے ہونے ہے ہاں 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 بل زکی ماتے بل زکی واخی ماتے کا بل زکی ماتے کدا ہے سو کدا یوڈیوم کو یو کس کو یو رختم کو یو تو کوئی سی ختلو زما خطر اس کی نشتا کو ورخه جوړه چې تټ نه به و دیو پرته تټ کرا زو ته پرته کی کا کی کته ورا سوړ پرته دیو ته و نیم نه خپل ولور ولور ورو په وې دی بس نور پسی سي دماغ دي خراب دي منه زمو کو نه هر ډاګه ورو سره باندې دور دي ډاګه نو ما سينه تاسو څه کمره کې کچا کمره چل کې ورسه تاسو کمره کې نه بهر پتا را مالا اجازت رکھ دان لوگ بس خوشحال ہو سی آباد ہو سی اللہ پامان